د اوږدې وچکلۍ وروسته په کوټه او د صوبې په نورو برخو کې د واورې او باران پیل سوې لړۍ اوس درېدلې ده، چې له امله ډېری خلک د بېلابېلو مشکلاتو سره مخ کړي دي. بیا په خاصه توګه په کوټ ښار کې یو اړخ ته یخنۍ زیاته سوې ده، نو بل پلو ته بجلی او ګیس هم غایب سوي دي. زیاتره ښاریان وایي چې دوی اوس ولرګي سیزلو او نورو شیانو کارونو ته اړ سوي دي. 24 ګنټې بجلی غایب، یعنی 48 ګنټې غایب. ایون تر دغه ځایه چې برای ماشام بجلی رااله چې موږ ټی وی ولګا وی پی ټی وی لغایب، کور ته ګیس نسته، بجلی نسته، د باندې راوځي سیورج نسته. یعنی مطلب د الله پاک رحمت چې دی زمر د پاره آزاد پټ پاوله. چې کوم مشکلات دي، واوره د باران دي او منفی ته رسیدو امکانات دي، چې منفی سو ته برسیږي دا تقریبا منفی اتلس ته موسمیات والا ویل چې دا برسیږي، نو بیا انتها ډیر سخت یخ بی. دلته مشکل لا دی چې ګیس بجلی اوبه دا درې ټایم ایٹ اے ټایم زما په کور کې نه وو. یو سړی بوئ چې زه بجلی ایټر بولګم، بل بوئ چې د ګیس ایټر بولګم، بل بوئ زما اوبه به پرای پر دنیا یو شي نه. خو د کوټي ډپټي کمشنر اورنګزیب جمالدینی و مشال ریډیو ته ویلي دي چې انتظامی چارواکي د دغه مشکلاتو د هوارولو لپاره په هلو ځلو بوخت دي. د کوم خبرو کې د بجلی لپاره او د ګیس لپاره دغه ریزنز دي. د ګیس وجه خو دغه د چې په نېشنل لیول باندې، پاکستان لیول باندې، پروینشل لیول باندې چې د ګیس کا ډیماند اینڈ سپلای ایشو دي، هغه باید چې هایر لیول باندې ریزولف شي. کوم تی خبرو کله د بجلی په باره کې، بجلی په باره کې صرف پر دې کار نه اوسو چې واوره پرته ولا اور د درختو په شخلیان سیدی هغه په د لاینو باندې پراتو پر دې باندې کار نه اوسو. وسو کې ویدر کلیر سو ان شاء الله مجیل له روز ما شام پوری بد بجلی بالی هغه وسی ټول اشاره ته بجلی و. بلی خواته د پی ڈی ایم د مشر عمران زرکن له لوري نن په یو بیان کې ویل سی ودی او الته ولاړ ته اتیاو څخه زیات سوارلی موټران د خپل منزل پر لور روان کړي دي، ځکه چې د تیر شپې رئیس په عملیاتو کې د 1500 څخه زیات مسافران نه هواز د غزای څخه راستل دي، بلکې دوی ته ګرمي کپڑے او خوراکي شیان هم رسول دي. دلته خبره ده ونی ورده چې په مسافرانو بار ډېر سوارلی موټران د زیاتې واورې او تیز باد له امله د مسلم باغ او کان مترزی په سیمه کې بند پاتې شوی.